اسلام علیکم وعلیکم السلام. حضرت ولی خبرې کې ها حضرت طارق اقبال خبرې کوم ڈی پی او پر دیر طارق اقبال خبرې کوم ڈی پی او پر دیر تاسو څنګه ښه حضرت ولی تاسو زما آواز اوري جی جی حضرت طارق اقبال یما د ڈی پی او پر دیر یما تاسو یو پرچه کړې و په واړۍ کې او تاسو د چا غوا کړې وای نو تاسو د پولیس د ریسپانس نه او تفتیش نه مطمئن یې؟ بالکل مطمئن یو جی. او پولیس خلاف څه شکایت خو نشته؟ هیڅ هم نشته جی، بالکل مطمئن یو. پولیس خو ماشاءالله خوري کار کوي. خاص کوتاهي یا څه نور څه دی خو خبره یې نو ماته ویلی شئ تاسو؟ نشته جی، هیڅ هم نشته. زموږ خو یې ډېر خیال ساتلی. خاجی خا خا جی ډیر مننه. بس دا زما نمبر دی که څه شکایت یې نو ماته په دې نمبر کال کوئ. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. فاروق خان خبر کہ جی. حضرت طارق اقبال خبر کم اور ڈی پی او پر دیر تفسنگ ہے جی خے خیر ہے بالکل تاسو ہے بالکل دعاگانی تاسو یو رپورٹ کرے او په صاحب آباد تانه کې په غیبان دي 365 بی پرچا شی هوا او بس ما دا پښتنه کوله چې تاسو د پولیس ته تفتیش نه مطمئن یې یا پولیس ته کوم پولیس خو موږ ډېر زیات هیلپ ډېر زیات دغه منډه را کوله ها جی ها د پولیس ریسپانس موږ ډېر خوشاله او موږ لپاره فوري کار ها جی ها بس شکایت خو نشته تاسو خدا زندہ باد مہربانی مہربانی اللہ مدد تو کرو اوکے السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم شهروان خبرې کوي جی جی شهروان خبرې کوم جی جی تاسو یو اف آی آر تاسو کټ کړی جی 0302 دا علت نمبر 50 جی تاسو یو اف آی آر کټ کړی او علت نمبر 50 8/11/2020 باندې 302 کې مړ شو تاسو سو بھی تاسو آواز راځي زه طارق خبرې کوم طارق اقبال ڈی پی او اپر دیر وعلیکم السلام شکر دی الحمدللہ تاسو جی او ایف آئی آر کړو 302 ما د هغې باره کې پوښتنه کوله چې د هغې تفتیش نه او د پولیس ریسپانس نه تاسو سټیسفاید یې جی جی پولیس چې کوم کردار ادا کو چې کله تاسو ایف آئی آر وکړو نو تاسو د هغې نه مطمئن یې ښه جی ښه دا ستاسو دې نه پوښتنه وکړئ چې د پولیس خلاف خو ستاسو څه شکایت نشته تفتیش صحیح روان دی نه نه دا هېڅ څه شکایت نشته پولیس خلاف زموږ هېڅ شکایت نشته او پولیس تفتیش صحیح کړی دی تفتیش صحیح دی صحیح ده سړی ارسټ کړی دي کسان ارسټ دي چې کم نامینیټ وو کم کسان چې نامینیټ وو ارسټ کړی دي کسان یې نیولې دي ښه جی ښه ښه بس ٹھیک شو جی ما دا پوښتنه کوله چې تاسو د پولیس تفتیش نه مطمئن یې او که نه ډېره مهرباني جی السلام علیکم السلام علیکم